Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Stasur roz, stasur margiray, Jamali, Safi, ACCA, stasara. Ji zar agale mamari, tazay ma pa mari ki, au... Zar che kam jay ke manu soj dai, che hal ko taba fayda hu, isti shi, maashay taba fayda hu, shi, computer ki da setting di. No ta us danan za tariqa hai ma, che sanga ta su mari tarak le shay, au stasur na stasur kharcha nima ki de shi. Yani ka tasur do raji tira wale shay, no tasur ba salor raji tira wale shay. Number اولا نئی طریقہ تا چې کله مری ترا شي نو تا دل ته هوټل کې ګرځي یو کې ګرځي سره ریټ ته بلکې ګرځي سره ریټ ته بلکې ګرځي سره ریټ وي بی ام سی هوټل معلومه ول تا لپاره ډیره مشکلې آسان طریقہ دا ده booking.com booking.com د دې اپ مشتا دا په ویب سټ ټوم کولا وخلې شي هغه کې بتا سوور کې مری هغه کې تا سوور کې جسو راځي راځي کم تاریخ کې راځي او سرچ کوو وخلې هغه بتا ته ډیره هوټل کولاو کې اغی کی دی تب تساٹی اس او آر ٹی اس او آر ٹی با او اخی او بیب اغی کی پرائیس وار کی دا لونہ ہائی نو دا کم دا ٹولو نا لو ٹلی تاستا با ملیوش پا یو کلک باننی تازو اپس دو گھنٹے گرزائی پا اغی کی بات پا یو کلک ملیوش اغی کی دان لکم را بک کئی او سرخ پا نوم ایمیل او موبایل نمبر وار کی کنفرم بکنگ با وکی چه راشی دلتا ستاسو کمره با بکی خلق بگرزی کمره بورتن ملاوگی تاسو تا بلا طول ان ارزان کمره پا یو کلیک ملاو شوی در آتاک نمخ کم بک کولی شی پا لارم بک کولی شی که دلتا رالیم گرزی ما پا غزی که ود رگی و بکنگ وکی و ورزی که نبرا ولا نی تیری که سومرا فرق کی دیشی بکنگ نات کام و تاسو پسی گرزی دومرا فرق کی دیشی چلکا د هایډ یاده د تاسو په مری کې یا د مال روډ سره خواته کمره لینو هغه 8,500 نه سٹارټ کیږي تر د 62,000 پورې یو شپې پیسې وي اخلي خو که تاسو لږ شان مخ کې راشي 5 کیلومتر ورسره قربان دی قربان کې تاسو ته په 3500 باندې په 4000 باندې A1 کمره ملاويږي یعنی د نیم ریټ نم په کم ملاويږي د فیملی سپیس د خپل ګاډي 5 کیلومتر مزل دی آر ټیم ورتلی شي دلته سټی کوي هلته چکر وهي سټیم چې ورځي قربان کی بتا ہوتا ډیر زبردست فیملی ہوٹل دی ډیر زبردست ماحول دی تاسو په نیم لټ کمره ملاو شي نمبر 1 یعنی ریټ تاسو نیم په نیمه شه نمبر 2 تاسو جل ترازی ډیر کسان دا سوچ کی چیرال ته بس کو پخلی ورته تاسو کو ہوٹل کی ک تاسو کو په ہوٹل کی ځان لا کانه کول غواړی با ډیره خره فیملی ته به اسانی که تاسو خپل پخلی کول غواړی نو ښه پراپر کچن به تاسو ته ملاویږي تاسو شاته مانه کچن کتلی شئ هر یو هوټل څه خپل کچن وي په هغې کې سلینډر وي په هغې کې ټول لوښي په هغې کې د پخلي ټول سیسټم وي چاول یې خوښي چاول یې راوالئ یا غوښه م غوښه غوښه راوالئ څه چې پخوئ تاسو په خپله باندې پخولی شئ خو که فیملی راوالئ نو ډېر ټینشن مه ورکوئ ګرځئ بار یو خدای خیر دی یو څو ورځې هغوی له هم چھٹی ورکوئ آ که نه تاسو خپل پخلی کول غواړئ خپل پخلی راوړئ د پخلی خرچه هم کته راغله هوټل سټے نیم په نیمه شه که تاسو دوه ورځې تېروئ نو تاسو به شپږو ورځې د فیملۍ څخه دلته تېرولی شئ په نیمې نم په کمه خرچه باندې که ویډیو خوښه شوي د ملګرو سره شیر کړئ ډېره مهرباني جی الله حافظ